اخر یاد ډیره مننه چې څنګه ولا جام بشمسته کوم غام دی او بیا داسې خبره چې دا کوم حال راوړ دی په کادر ته یا چې د میجا کچیر په دابطه داسې فعالیت نه کوي چې کوم په چار دی نو ډیر بعد حالات په کوم ډول راوړ دی د میجا وتار او کله هوا بوت نشي د میجا وتار او تل دغه سه د دغه جنگ سره په کوم باندې د دغه بدامنه او د دغه درنګ د تشدد سره په کوم باندې صبر کوي دا ظلم دا بند شي په هر صورت بند شي او دلته درد بند شي نو مګر یې دغه غربه یو څه برداشت کوي دغه په خامخا چې تر چارو پسې دغه دغه غربه برداشت کوي لږ خو څه بیا په خاطر چې کوي ټول انتظار وکړي ورته باجی انتظار وکړي الله په څنګه پورا مطلب یو کار غته اعلان لا وتلای وي اعلان اعلان مو خاصه ما کنه شکر ادا کوي چې د جنوبی وزیرستان د خلک د عوام سره د میش پښتنې یا میش د مشر نوم یې منویر شو نظیف لالا ورسره نور ملګری روغلی دي امید دې ته هر کلای هویایي خراج تحسین ها پیش کوي او تر یغه پورې حال شتانه چې یو بل لاس ملاتړ سره ونه کی ورنه دوستونه نن چې د کی ما شک تو نو می دو وشي د خاص کر د مو علاقادو د مو کوم دای اغا شو بي کل دي ان خل دي چې هغه سره ظلم یوتای شوای دای او می دا سنه وی چیره چې با یکیم کپتن یو وشتا ادم ور یو یغه مور جړلې وی غام او می په غم باندې غم جنی ور سره خو آیا هغه د دنیا کیم قانون دای اده پاکستان د فوج کیم قانون دای چې دا یغه نه بادر چگیږي د مو سپنجیرای د مو جنای د مو تور سره هغه تر درمی او هغه بن ظلم کو تشدد کو میش دغه کسونه هغه ارمی چې کیم ورغلای دی او د مو سپنجیرا بیزه تا کړای دی د کورې عزت یې خراب کړای دی میش دغه پر زور مزمت کوي پر زور مزمت یې کوي او د دغه چې کیم ارمی چیف دی او کیم کور کمانډر دی هغه نه د مطالبه کوي چې دغه شی نوټس تا وخوست شي هغه سنتریون هغه ولدرون هغه کپټنون چې د مو سپنجیرا به ګنا هغه ورنی ولای دی سترګې ورتړلې دي تشدد یې په کړای دی معافی د ازنه وغوړي او د بیا د پوره ده د داسې حرکتې نه دی د بل شي خو زه نن د دغ د ډیپټي کمیشنر د ګېټ نه چې پوس یې په لیکلي دي چې بابې وزیرستان دا آیات پرې غلبه یې دی چې دیا ته جرګه وه په لده خودکش حمله وشوله ورته هم دا خبره مو د جمال مالیار په آی ډي باندې ویسي چې د پریکارډ چې نن په لده باندې غام دی د لده خلک شمیرانی ولای دی یا بل کوم نیولی دی سابو د غام موتر روون دی بیا و بدر ته روون دی بیا و شاول ته روون دی کیسه پټه نشي کولای طالب روغلی دی شو ټیک ټاک روغلی دی ټوله علاقه کور کړی دو او تموم تسلیم دی ټاک ته وطن ته روسته او تا فوج موجود دی میږ ورته دا مطالبه وکړه چې د دغه واحد علاج دا دی چې په افغانستان شي امارت اسلامی سره امریکا څلوېښت ممالک مذاکرات کړای شي آیا بیا پاکستان هغه خلک چې د پنځلس کوله یې د اپریشن رای نجات په نومه بوندې د موتور سره دار په دار خور په سر وګرځېدل د پنجاب د مروات په هر ګودر مې تور سره وګرځېده د ملک د پوره مې قرباني وکړه په نومه د دغ شي چې زه علاقه درته کلیر کوم
نن لاس کوله تیر شول نن د مویله کا کلیر ندو نن تاله پانا ټیک ټاک روغلای دی پانا هماس بیتای آیا بیا لاس کوله د دغه خلک په نومه باندې بیا مزید نوی پرشنی نکی زابیت یته ایکس پریزیدنت ډیسټریکټ بار ساوت وزیرستان د فلای تیری کارکون زاد ډیمانډ کاوه چې بای آغا عمران خان چې ویل و چې دا پردای جنگ دی دغه پردای جنگ دی اپریشن یې علاج نه دی مذاکرات یې علاج دی نن آغا عمران خان وزیر اعظم جوړ دی د ملک بادشاه دی نن دای مذاکرات ویل نه کو آیا میش داویایی چې کپوستای طالب آده نبی علیه السلام اوماتای که تسلیم روغلای دای آده نبی علیه السلام اوماتای که فوجی دای ده مور از جای دای ده نبی علیه السلام اوماتای ده میش ده جنوبی وزیرستان پا خورا بنده میش مزید ده نبی علیه السلام ده اومات وینت یاول و ده خپل کم بیزتی کول و ده خپل ترسره ایزاد خرپاول ده میش چیره آنمانی چیره نبردش کوی میش دستویایی چه آغا خلق چه آغا بریگیدیر ریتایر دای آ جرنل ریتایر دای آغا رحمت خان دای آ بریگیدیر قیوم شهر دای آ ایم این ای جمال الدین دای آغا چه چوم را حقا سوندی آغا دا نن پدخشی غلیجی نا چه دا ده شکتوی خلق دای یا دا ده لده خلق دای یا دا نخل دای یا دا شبی خل دای دا شاید تو کلی تراون دای بریگیدیر صاحب ده تو مردون گرد تراون دای جمال الدین صاحب ده تو منتیو تراون دای او دوست محمد خان ده تو سلوشتی تراون دای ده هر کور ده هر کلی و ده حلوی چه نن ده مکیم حال دای میش دست بیایی چه ده مشرون ده رو چکشی ده مشرون ده رو چکشی چه ده کم پسار بنده دلر رو خواستل ده کم پسار بنده دیگه دیتا مرات ملاو شد نن آقا خلق بیل خموشتای آقا خلق تروشی میش نه نتی پکشتا دای میش پس پین چادر تلالی میش ده امن پیروکاری میش ده عدم تشدود پیروکاری میش تشدود چیره نخوشوی خو آخر کار دوم رشی چلاز کلا ده دار پا دار خور پسار کرل نن ویلکا تا لولل پا دیر مشکلات نباد امن قائم شو شک شلی امن قائم شو ده طول پاکستان خلق وزیرستان تر روون دای و نن بیا پری پلیرنگ ده پلیسه مطابق ده مو امن خروپیجی میش چیره ده امن خروپاول تا نور کوی ده پاکستان ده قانون و ده این پا دایره شه ننا میشو دا جدو جهد کوی چه ده آغا امن برقرار وی و که آغا هر سوک وی آغا که هر سوک وی چه دا امن خروپاوی وچ پا نره بیتی وطا کوا ده دز بیتی وطا کوا ویس برینه نان متبار ایسا ملگر یکال وکا ورطامو اج داده زنگاره الکه خبره ندو داده شکتوی ندو داده طول مسید خبره دو چه دا مسید شنه نه پا دا مرونه دو آیا نن چه نشه رو چگ نن ده خپل کم وکالت نوکی آیا کی مامرزو تا ده کم پا شمر ورسی آیا ده مو ده ایلدرز ده مشرون چه ده کم پا نومه بنده دیگه ده تا مرابه ملویجی دیگه ده تا مفا دیگه تا هر شای مراد ملویجی خو نن کم پا تکلیف تای آغا پوست دور سره آغا خالق چه نن ده کور نواتای نشی پا ده بنده کرفیو لگه دلی دو ده کراچه نیو سرای ده مور خدمت رو غلای دای و دای ده مور سپینه نسی پا کارت نوز چه آغا سنتری ور تر ننوزی و ده مور پا مخشه پا زیبن تشدود کوی میش ده اغی مزمت کوی و ده خپل کم ده مشرونه نا ده اپیل کوی چه ده اتفاق ده اتحاد ده یهولی ضرورت های چه نن سرایوشی و 15 تاریخ تا امیر امیر صاحب ده یو مسید نوست های چه پا 15 تاریخ بونده ده سر و پا حوالا جرگایشی و خوی چه یو یه پا کلی شن پرشیو بل ورطاول چه کولی می ده مالک راک شیرد امو ایزاد نشتا زد گوشا زد شهید کهجا زد مریجا و زد سر و غودا پا مو کسام دو چه زد سر و زدی نو غودا زد امن غودا ز
زور جوان آغا جوان لکه سرنگ پاکستان خلق تروی میش داسیایی چه دست سال مو سل سال دا پلیسی وچل دلا پا افغانستان شه مذاکرات وشوال ویز پا کردو چه پا وزیرستان پا سیما بنده دا مذاکرات وشی دا من روشی که نروغای که چیر دا گیالوی چه مسید کومو بیا متاثر کیجی بیا دا وزیرستان روزی والا بلا تلا چه دمیش در طول مسید جنوزه رو و بوسی خخور رو دتا زبیا پرنشد زو اتا که ام دا ام نوستیا خسار تو رو حکومت های پیچ آچه و چه مذاکرات لیار اختیار که روتا پا ویسف شا اکا طالبیه اکا تسلیمیه اکا فوجیه چه روتا پا ویخوله نشه میش زیتی بخید دغزی پورایی میش بزید ماستریا و دم اپیل خواستم دا دا کسان په خپل لکه کون شې نه ستای دا ویلون ملګری دا ښه نه پتا ها چې په وزیرستان شې په شکتو شې دواسته ونه زیات کسان د آرمی په جیل نه شې پرته دي لوسین اپ شې ور تړلې دي وېسو مشر ته اطلاع وغلله چې دوا کسې ور کړې دي هغه شه یو شوی دی آیو خاصی رزمک په هسپتال ته وخستی دی چې داسې حالات شي خو نن زه د قوم نه ګیله کوم په چار خو دا وای چې کوم غونډ روغلی وای غونډ جمع شوی وای کچارې بند کړې وای دننه دفتر ضرورت نشته دی د بل شي ډومیسایل د شناختکار ضرورت میشته نشته دی مشتو ستاوال ژوند په چار دی چې مشتو سه ژوند وی بیا د میسایل هوی بیا نور دفتر ه چلیږي ملګری ار دی د پښتنې بل خصوص مسیح کوم ته ژوند نه ورکوي د پاکستان د ریاست ادارې دا شای نه غواړي چې مسیح کوم په پښه ودرېږي په دې شي امن او اتفاق وشي یا ورالو شي چکلا په کشمیر باندې اٹیک کده اته کچاره نه دمو مسجد مشرون روان یو کشمیر ته زلنات یې پاغه کسانه باندې چې کشمیر ته خو روان وې نن د مسجد باندې پوس یو بال دی مسجد دار په دار دی په شک تو شي وطن نن په کورینا شه په کچاره شه نوستي نظیف لالا چکا دې میجا ای ڈی پیز په پاس کېدل په دا کچاري سره ګرین جرګاوه د مسجد کوم ټول مسجد راغلی و دا غا پیسې را د کوم سره کړی و چې زه وزیرستان ته نه درم چون کې د حکومت زور و میج مشر یې مجبور کړ مشر بیا ورته وویل چې زه د سره درم وزیرستان ته ای ڈی پیز می و پاس کېږي په علاقه ته په دا وجه په دا شرطی نه باندې چې زه په سپین تقریب باندې درېم زه واته د مو چپکې دورا هته کوې د مو د کلي د وطن زمهور هته وې دا ټول حکومت به سره ومنې چې تو زمهور هم میژې حفاظت زمورا هدې میژدو علاقه ټوله کلیر شوې دو په علاقه شه دهشتګرد نشته دی په دا معدې باندې میشتلې وي خو نن په وزیرستان شې چې کله نه وزیرستان مخامخ د پښتون قوم احتجاج کې دین کوي دی زر تر زره ځوند ورسوي چې کله دغه معده وشوله د حکومت د ریاست او د مسجد د قوم د مشر په مان شه په آن بعد مسجد مشر روان شه قوم روان شه خپل علاقې ته لوړل او د علاقې حالات نن تاسو وینستای د وزیرستان داسې علاقه داسې کلی مو ته راوښاوستی چې په آشه امن وي په آشه خوف نه وي
شپ کراچی شهر پریشان دی دیش پی چې سملی دا نه فیل کوي نه محسوس کوي چې په خپل کور شپ پروت یا زه په خپل مخ شپ پروت یا آزادای نه محسوس کوي دا ریاست زه نه وکړل او نن که زه ګیله کوم د خپل مشر نه کوم چې مشره تا چې څورو بندې کېږي دا تورو بندې کوې که چېرې تو په رښتیا دا میده کوي زه په سپین ټکري باندې درېمه د امن په نامه درېمه نو نن چې کوم حالات روان دي په چار خو دا وایي چې نن سړی نه وایي مشر یې ته مشتوي لور وایي مشرونو ته مخ ته وایي ځکه چې مشره یې تو سره تر وختو کا وکړل نو ته مخ ته شه او چې نه راوځې د مسجد کوم اوس نه چګوې دغه نه زه دا شی دا نتیجه وخلم چې دا په پری پلین ته سره ملاوې خپل پټاک پډی خان شه پروت یې مسجد کوم پوس په تورو لګیا یې او نن ها تو ته مقادو نن هرو چکشا مخته شه په مسجد کوم ته انشاء الله مسجد کوم شونې پتونه مخته وي خو ته مسجد د شونې سره هیپ هیوکا ملک و ریاست تا خاص کروار می تا دا پیغام ورکوام چه مسجد کوم کت دا سوچ می جزو مسجد کوم ختم کوم طول امرکا دا ترویغ دی دا تی سوچ نا وبوسا که دی میش نا تنگ وی دی میش نا پریشان وی میرا بانی وکا موتای والی که تیره که تا دولشا از دولشا و مسجد اسلام زبردش کوای نشا دغه د افسوس خبره دو خبره کړی چې سړی په خوله باندې چې د میلا زنه نه په اوس کور شه بند کوي ساړی په بند شه تاړي پارین زه تلای و د میش کلای د شکتی په بندری باندې دای چنو زاوا یې که طرف چې کیم کسان روغلی وي یې کې الفاظ دا وي انرژ دې کړی چې کیم سره وي وی چې کای چې میش چک شولی په چمو ته چې څلويش پندوس پر سړی پروته وي د چا څاپلې وې چا نه وې پښتنه په کې چې مګریا څه شای دی وی چې اس پراو د خوای پنارو کې ستای چای ماډه رو کې ستای میش خو د شک تو نه د فوج نه په بشورو په دلی ا چې ویني ول ا ویني ول میش په منډه رو خلو شوی نو نن سابو د وزیرستان دا حالت دی څرنګه تسلیم کړه چې زه ازاد یم که مو زمیر یې نه تسلیموي که مو غرت پښتو یې نه تسلیموي چې د مو د خور د مور عزت یې خرابوي به شکه زورور دی که ډېر شوکې وي د جنګ کولې مسجد کوم ټیپک نه وخلي مهرباني وکړه د پاکستان فوجا که د جنګ خواهش دی وي د جنګ شوک دی وي لوشه د انډیا سره جنګ وکړه چې پته ته ولګېږي نن ته په خپل عوام زده کوې لګیا یې په خپل عوام به د ظلم کوې د موږ د لوس شیطاني دي درته دغې په وجود ته په موږ ډنډې ورتوې ته په موږ بمینه ورچوې ته موږ په ګولۍ ولې ته موږ ټرچر کوې لګیا یې دا د ډېره غلطه پالیسي دو نه برداشت کوم نه منو د مسجد کوم هر ژڼی هر ځوان دا ریجټ کړی دو دا نه منده پالیسي ده سره فوج ته هرې پښتای چې وبزه د وزیرستان نه چې کله نه راغلی یې د مو امن د خراب کړی دی کور در وستلی دی بیټ در وستلی دی کور وستلی ودې کړله سودو د وکړله ډالر د پنجابیا وخوړل د مسجد په وینه د ډالر وخوړل خدای ته وکسا مسجد کوم ستې معاف کا پښتین معاف کا ستې چیرې پنجابا استعمال کا چیرې د پنجابي وینه تیا کا پنجاب شه تقریبا 72 کروپینا د دهشتګردی دي واته امن دی واته خوشحالی دي واته ډانسینا دي واته څه څه کیږي څه نه کیږي واته 14 اګست ازادي منه وویږي د مو په 14 اګست پوس لینډ ماین د مکې کیږي د مو د بچیم شه ورځي د مو وړه وړه خوان دی وړه شهیدون کیږي په لینډ ماین شه دا غو مطالبه کړه د مو غلط وی په دا کز غلط وو په دا کز غدار وو زه غدار شه غدار وو د اخر د کمتر د پر غدار وو انشاء الله. Yeah.
نه پرې کېږي پېزه چې د ثوابېنه نظیم قله د مفخم ژوړي روون دی د درازین د شراني روون دي د پاني پانیسي روون دي د ژوب خلک روون دی د مونږ مشر یتننه نوسته روتا دا غم درد نشته پړي چې پوس په مسجد په خوان دي باندې باندې تکي بولو د مشر مانه خپله قبیله پوس پوسه شکتی شي په ماکین په شاول شي خپل کور ته لور شه بیا د مانه د پیسې بیا څه مانه خپل خو په ټاک پړي خان شه خو بنا کاوي د مو خوان دي باندې پوس ما به بيزته کوا چې دا بيزته تکړه د غاډري دي او بل د شکتی شي چې کوم کسان نیول شوی دي مش کولم کولا پیغام او فوجته پاکستان وریا ستی دارې تا ور کوي چې دې کا پورا فورن ټول خلاص کا طالب کا دای دې تو طالب دای کوټ کا دای دې تو دای بیت کا دای دې تو دای دا دې مش نه دی دا تو دی بل چې څه سره کوي ستای کوي ته خو دې وزیرستان په خو را باندې مش امن غوړي مسجد مش د مسجد کوم نه څه کښې نه غوړي اجه څومره د مړکل دغه ډیر دې مسجد مش نه نظر کوي او کا وخت روغای ان شاء الله ته یوې کترې صبح درنه غوړ د سره کاوې تو زرا وار وې او پنځه پای وې ته په لسی ته زوي او لنات په پښتون کوم باندې وي واګه سرون د لنات وي چې څوک په آرمی شي دي یا په نورې و دې باندې دي چې هغه هم و دي مراحت یې مندلې دي د کوم غم فکر نشته و سره مزید خبره نور مګری حضرت تک وي سنو اوس وی سي قانون دے تا عین دے دائرے نمیش بار کلا نہیں ہوا تلی آگا حق ہوڑا اچھا کم حق تے پنجا پیسا ور کڑائی دائی قانون عین خواہ موتا ہورو کڑائی دے موتے اویلے نہ رکاوے چھ زنن حق ہوڑا پتونا شے دے غداری فیر نمیش بندے کارتی چھ دا غدارون دی دا غداری مش کبیلہ کری دو خمیش حق ہوڑی انشاءاللہ وزون تے ہوڑی وکوم ته غوړي وخپل خوان دی مان دی ته غوړي ان شاء الله دې میته ته پر امن واستایې وي ان شاء الله چې اخره ور مو تاکشي ني ګرمي خو ډره کم ادو چې اکلا کا ګرمي هواي ته خدای قسم چې غون درځو زک شنه درو کې ته جنا چې څو پر دغه مسله حل مشته نه ویرو وتلای ځکه ته شک ته ور کې جن کې دې میته په انتظار دی دې میته ته څه اسرای دو چ کوم مسجد پټاک پډی خان شه پنڈی جی کدا شه دې میشت پورا څو وایي میزه زوت کو میشت آرمی ته چلے نا وبوسی او دې میشت نن دا حال دی چې پینځه مړه نوستي دا سوچ ته غلط دی نن کا پښک توي دی پاری پلا داو صاحب یې امه تونه بار هدای ملګری اته مار یو ورځه حق تای مریو دا یو داسه حقیقت دی چې دا ټوله دنیا هر هغه خلک تسلیموي چې کوم خلک خدای نه مانی هغه مرګ مانی نو مریو چې په کټل شپه غیرت مرګ درېمي د کوم په خاطر کا په ګولې مړ شي په دا غو خپل فخر کاو او می ته چې ټول مغرب په دا فخر کاوي ان شاء الله دا چتو جهد اغه وخت پورا جاری وی چې څو پر امیش ساوی د میر جبا خزیږي خو اخر چې څر وکړل مشرا تور کړی دی ملک تور وکړل دا پسپین تقریبا مده بوتلای و اونند د پوس د مخان دی مان دی په راتګ شته کوي مهرباني ډیر شکریہ علامه اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا تاریخی ٹانک دلتا دا دی چونے دا دی افسرانو پا دا سڑک کی پا دا اوراس تا سی راغلی دا مسودو دا وزیرو دا داوڑو دا دی علاقی خلقو روز دور ستری مشای سنگ چه ملگر روز کرو که با درین تاریخ یو پوشی با دا شک دو علاقه که
الوتره په بند کې او بیا پاکستانی فورسز پاکستانی فوجانو الته په خلکو باندې قیامت راوستې دي. ذکر وشو چې تقریبا 200 خلکو له لاسونه تړلي، د دوو کسانو د مرګ خبرونه راغلي، زنانه د کورونو نه راوباسي. دا حالات په پښتون افغان د پیرنګي په تور کې د مقبول په تور کې دا نه دی راغلی چې د پاکستان په نوم دلته د موږ څه کم عمل کیږي، کم کار کیږي. دا به موږ یاد ساتو، ملګرو خبرې وکړي چې نن موږ کمزوري، نن موږ غیر منظمي، نن موږ ځان بې خبرۍ کې اچولی دی، نن موږ د ډوډۍ دپاره سرګردان یو، د روزګار دپاره سرګردان یو. تعلیمونه نشته، روزګارونه نشته، موږ یې په نورو مسایلو باندې مذهبي طور تقسیم کړي، سیاسي طور تقسیم کړي، په خپل سیاست نه پوي. خو چې سبا موږ پوه شو، موږ اتفاق وکړو، موږ اتحاد وکړو، موږ به د یو عمل ته پوس کوو په که د چا زړه ښه وي که د چا زړه بد وي. د پښتنو بدل نه سړېږي نه هېرېږي او نه بخل کېږي. بیا د زنانو پاکستانه ظالمه وینه بدمذهبه دا خلک اوس ملګرو ذکر وکړو، په خپلو مشرانو یې د غوسې نه لعنت ووایه چې د دې ځای نه روان شو او تر کشمیره لاړه. دا خو ستا پوځونه نه وو، دا خو قبایل وو. څلور څلوېښت یا 15 زره کیلومتر علاقه د هندوستاني او د کشمیر نه تاله راونیوله. نن یې دا حالت شو، دې خلکو خو د پیرنګیانو سره جګړې کړي. دا خو د ای پی پکیر علاقه ده، دا خو د ملا پاونده علاقه ده. دلته خو څوک دا خبرې نه کوي. اوس به څوک نوکري سره کوي، څوک به خوف سره کوي، څوک به وایي ما به پولیس ونیسي، څوک به بل ونیسي. موږ دا خبره کوو، موږ دلته ولس ته کوو. نن به قرآن شریف کې دي وما علینا الا البلا، چې دا ستا زدی دا خپل قوم ته ووایه. موږ که څوک وژني هم تاسو ته به دا خبره کوو چې وروڼو په پاکستان کې موږ د غلامانو په صفت ژوند کوو. د غلام سړي بې ادبي ما او د غلام سړي نه ایمان جوړېږي په خدای باندې. د ده واک ته بلي موږ نن د غلامانو ژوند تېرو. دلته راغلي که دا زموږ ملګري د دغه ځای لوکل خلک ریحان شو، موږ به تابعیا کوو د پی ټی ایم د طرف نه، د مشر منظور د طرف نه. به موږ ټول پښتون ته اپیل کوو. نن دلته درې زیاده ټانک د وزیرستان شمالي جنوبي دې علاقې تر دوریا کې په رشوت کې په آرام خورۍ کې په بډو اخیستو کې مشهور دي. د دې چرت اعلان کتابونه ترې ډک دي، د دې نه دا فیسبوک ډک دی چې دوی د دې قوم په سر پیسې خوړلي دي. طالب هم تا جوړ کړی، القاعده هم تا جوړه کړې، داعش هم تا جوړ کړی. کابل کې مړي ته کې دې وطن کې مړي ته کې او ځان پسې شماره. زه څه بنګالی نه یم، د دې کیکر عمره ونه به زمونږ په قبر ولاړې، خو ته به دې قرض بدل خلاصې. دا به ته ورکې، دا نه به کېږي. دا تاسو چې زما صحیح کار راغې، بیا سلکول کار راغې، نه صرف په پاکستان کې، په ټانک کې، په وزیرستان کې، په اشنغر مردان، پېښور باجوړ مومندو کې، په کوټه چمن باندې، په زوب. تاسو په ټوله دنیا کې به زما کار دا به نه چې ستا بچي به خوب کوي.
په اچ کې به مم د سکاري په لندن کې به مم د سکاري په جرمن کې به مم د سرکاري او د دنیا پوند کې هغه ستا پلار د امریکې په وطن کې به مم د سرکاري هسې به م تمرم هسې م ته د ژوند نه مایوسه شوی یم هسې م ته وږی یم بې روزګاره یم په ما بل څه کار څه کېږي نه راباندې څوک زړه سیزي د خلکو حکومتونه یي د خلکو باچیان یي د خلکو کمشنران یي د خپل خوب د بچو مطلب دا د حفاظت کوي ته راپاسي دلته ډیسي شته دلته د پولیسو جرتیلان شته په کار ده چې دي د دې خبرې ته پوس وکړي بملو تیلی او پنجابی مړ دی خو یو بېلمازه قوم دی یو ډرپوق قوم دی د پلار او په نیکه باچایي نه ده کړې بیا به څه باچایي وکړي د ده د باچایي نفسیات نشته دی موږ دا خبره ورته اوس هم کوو ټیک ده چې زمونږ زمري زمونږ د وطن ننګیالي لا د خپلو خبرو نه خبر نه دي انشاءالله په لږ وخت کې به دا خبر شي دا به پوه شي دا به تنظیم شي دا به خپل او پردی وپېژني دا به دوست او دښمن وپېژني بیا به هغه ورځ بیا بدلی بیا به د جرګې نه حالت مخکې تلی ته د پښتون د مشر خولې ته نه ګورې ته د زنانو په چاردیوارۍ عزت ته نه ګورې کله په کور وروخېږي کله زخمي کې کله مړه کې او یو کار دې روان کړی دهشتګردي بنده ستا په چین کې نه شته په ایران کې نه شته دی ستا په کونه کې دهشتګردي ده چې راځي او دې ته کې موځانه ستا دهشتګردي ابر سعودي ته ستا جردیلان لاړو د عربو باچا تا ته څه وویل لعنت شه په تا تا دې لاس تر نه کړو لعنت شه په تا ویلته پنجابي منافق لا هندوستانی هندو ښه دی تا ته یې مخامخ ونه ویل تا ویل زه په خپو پرېوتم هغه ویل تا شیطان او منافق پرېږدم نه دغه دې ارزښت دی په ټوله دنیا کې چې ستا پاسپورټ ښکاره شي لکه د خلو جانه چې دې ښکاره کړله کیمرې به راپسې راوړي کتابونه به راوړي او تا به ګوري نن ته په ډرامو کې پښتون ته دهشتګرد وې پښتون یو ساهو قوم و پښتون یو زړسوان دی قوم و دی په انساني حقوقو دی د اسلام پابند دی دا یو ټان چې کوم مونځ کوي د هندوستانه پورې پنجاب دونه مونځونه نه کوي چې دا یو ټان چې کوي دا زړور قوم دا اصیل قوم دا تا په دې نختو نختو لانجو اخته کړه که د طالب په نوم دې وژلې هم ته پوست به نه کوم ډېکستر کوم چلغوزي دې نیولې کافر دې نیولې زمرود دې نیولې اوبه دې نیولې دي بجلیانې دې نیولې ما له چې خدای پاک کوم وسایل د ژوند دپاره را کړي هغه تا نیولې دي بابا پټول کولې د دې په بدل کې به ته زما د تعلیم بندوبست کې زما د علاج بندوبست په کې زما د سیالۍ د ژوند بندوبست په کې دانه به د ریاست په صفت ته ذمهوارې پرون په امریکا کې کرونا تېر شوې ده د میاشتې یوه نک راته په ټلیفان وویل قیصر خان نومي دی ویل دوه زره ډالر د میاشتې ماله راکوي او دوه مې بچي دي درې زره زر ډالر هغه له ورکوي یو نیم زر ډالره زما چې کومه دی نو زنانه له ښځې له ورکوي ریاستونه دې ته وایي تا ته ګوره استادې کار ته ګوره ته خدای وږی پیدا کړې ته د نس نه خدای سپک پیدا کړې دا ټول عمر پاکستان رونو دلته د قاین وکیل صاحب نورو ملګرو داین خبرې وکړې د لارډ ویول یو وایسرا دی په فیسبوک په دغه خطوط تاسو ښکاره کوي چې لارډ ویول خپل وزیر اعظم ته څه لیکي چې پاکستان موږ څله ساتو وایي دا زموږ جاسوسان دي کانګرس ریډیکل دی د روس په خپي نیول غواړو په بحر هند کې پې انګریزي مفادات خوندي کول غواړو پنجاب رجمټې نوم دی او د هغې دپاره دا د لارډ ویول خطوط دي د اخري لارډ بورډ بیټن نه یو وایسری مخکې موږ دا خبره کوو سرکار ته چې دا کیسه ختم کړه خلک پرېږده
اپریشن بند کا دا تبخل سیرگانو ستا شپک دیس ایجنسی دی اگو بتانا خبری در کری چی دا چاو کو منگ سا نبان شتا نمنگ سا کالتو شتا نمنگ سا توپک شتا منگ سا رکبم و کالتو سا راکر پیدا شو دا دا تندی من با دی ولما چی خطا گی گی نو منگ سا را نشتا تس ما پا کور چی را دی دا تا پتا دا چی دا کور دا خاون سرا سنشتا دی منگ دا خبر تا تا کو چی کسا ختم کا نن سوالم کو نن خبرم کو مطالبم کو احتجاجم کو بیا که منگ دا خپل واق خبری شوی مایوس شو بیا برور خپل قوم تا پیلو کو چی پا سوالونو پا جرگو منگ دا خبری وکڑی باقی بلا چاره رو باسا پختانه وای وی کین را سرا لار را سو کاغا چی لار نی بیا خپل لاری رو باسی خپل دستور که زمان بیاشتا چه منگ لاری لو ساسی وقت نالم ده تاسی دورتی پا اوکتو که ناس وی دلتا بطا ناس دی مشر منظور ده یو ضروری کار ده پارا بلخوا دلیو اغا براتا ابل ورز با جول تا مومندو تا سابو تا ال تا پا یو پور دز شوی وی زیبا چه پا مومند منال مشهور اغیتا ورگلیو یا ده با جول دیر او ده سواد ده منگرو سرمتی بودو ده وطن نلریو اغبا ما تیری کی چه ده کم وقتا پوری ناسی تاسو کزیزه کی ده مسید زوانانی که پلاهی تنظیم یه من پولو تا ده قدر او احترام پسترگ دورو تاسو تا داوایو چه تاسی ده مسید خوم